Bismillahirrahmanirrahim. Students manga da the first lecture number 7 supplementary units mong lecture number 6 ke discuss کړو په supplementary unit کې زموږ سره یو radian دی او بل steradian دی. نو radian مونږ ډیسکس کو په ډیټیل باندې په lecture number 6 کې او مونږ وس steradian لرازو. نو steradian چونکی د solid angle unit دی او د solid angle څه ته ویل شي نو مونږ لاول دی ډیسکس کوو. Solid angle ما لیکلی دی چې a 3-dimension angle made at the bottom of the cone is called solid angle. ګوره دا یو د آیس کریمو کون دی ټیک شو د پلنوالی دی د دنګوالی دی او سره د جوړوالی هم موجود دی نو دا دی شو 3-dimension angle. ګوره زموږ سره نارمل زاویه نه نارمل زاویه د دې هایټ دی او د دې ویډت دی نو دا زموږ سره د 2-dimension angle. خو که فرض کړي چې د آیس کریم کون شو نو 1 dimension 2 dimension او 3 dimension نو دا د شو 3 dimension. نو دا 3 dimension angle چې کله د یو کون په یخ کې جوړیږي نو د 3 dimension زاویې ته چې وسره جوړوالی هم انکلوډ دی at the bottom of the cone د یو کون په یخ کې جوړیږي is called solid angle. نو دې ته solid angle ویلی شي ټیک شو. اوس د solid angle unit چې کوم دی نو هغه steradian دی. Steradian مونږ څنګه ډیفاین کوو؟ It is the SI unit of solid angle. دا د solid angle SI unit دی and can be defined as او دا مونږ څنګه ډیفاین کوو؟ ورخه اوس په دې لږ ځان پوه کې دا چې لږ کنفیوزینګ وي ستاسو لپاره به نه وي اسپیشلی فرست ایئر سټوډنټس. If surface area of the cone is equal to square of the radius of the cone then the solid angle will be 1 steradian. ما د آیس کریم یو کون راواغستو ټیک شو ما په دې کې د دې سره رف کیلکولیشن شاید کړی. ما د آیس کریم یو کون راواغستو د دې سرفیس ایریا می کیلکولیټ کړه او هغه زما سره راغله 16 سانتي میټر سکوير. بیا د دې کون خپل ریډیوس دی تاسو به دغه ریډیوس راوالی او په دې ریډیوس باندې چې سکوير تاسو واغستو نو د ریډیوس د سکوير نه هم 16 سانتي میټر سکوير راغی. ایریا هم 16 سانتي میټر دا یو ایریا یادو مې ټیک شو او د دې ریډیوس چې تاسو سکوير واغستو دا هغې نه هم راغی 16 سانتي میټر سکوير. که دا ایریا د ریډیوس د سکوير برابر شوه نو په دې ځای کې چې کومه زاویه جوړیږي نو دا به کنفرم 1 steradian وي. او دغه خبره ما په انګلیش کې لیکلې ده چې if the surface area of the cone د دې surface area د دې کون د surface چې کومه ایریا ده is equal to square of the radius of the cone کدا فرض کړه د radius د سکوير برابرۍ د دې کون then the solid angle will be 1 steradian جو به دې کې کومه زاویه جوړیږي دا به 1 steradian ای. ما دلته وی چې then solid angle will be 1 steradian ټیک شو. اوس دا ایریا چې کوم ده د سرفیس دا د ریډیوس سکوير ته پروپورشنل ده نو که ته پروپورشنالیټي ساين لرکې دلته به ته اوس سیمبل ولګي کوم چې نارملی هغه او هم یا اومیګا والا سیمبل دی او د دې ځای کې سالډ انګل ته ویلی شي. نو دا د سالډ انګل لپاره ما سیمبل ولګو او دا آر سکوير به دې خوا راواړوئ نو ایریا ډیوایډ بای آر سکوير. ایریا څومره ده 16 سانتي میټر سکوير. د ریډیوس سکوير څومره دی 16 سانتي میټر سکوير. دا یې نه راغی 1 steradian ټیک شو. اوس که فرض کا دا یو روغ سفیر دی اندوانه واخلئ دا یو روغ اندوانه ده چې ما د دې نه دا یو کون بهر ته راویستی او هغه یو کون دی 1 steradian نو په دې روغه اندوانه کې به څومره steradians یې موږ دا کالکولیټ کوو. د نمبر اف steradian in a sphere is نو دا ما واغستو ټوټل سرفیس ایریا اف د سفیر او ډیوایډډ بای سکوير اف د ریډیوس. د ټوټل واټر میلن یو اندوانه واخلئ د هغې ټوټل د سرفیس ایریا او بیا د هغې د ریډیوس سکوير واخلئ نو چونکې هغه سفیر دی د سفیر ایریا یې پای آر سکوير او سکوير اف د ریډیوس خو به آر سکوير شي دواړه کینسل شو د ده نه راغی 4 پای نو په روغ سفیر کې یو ګول سرفیس کې 4 پای steradians دي که د پای په ځای ته 3.14 ولګو دې نه به راشي 12.56 steradians. There are total 4 pi یا 12.56 steradians in a sphere. په یو روغه اندوانه کې یو روغه فوټبال کې دننه 12.56 یا 4 pi steradians موجودي ټیک شو. په دې باندې بیا ما یو سیمپل کوېسچن وکړو. کوېسچن څه دی؟ a solid angle made
by one of the side of the cube with the center of the cube. کیوب چې کوم دی د 1 2 3 4 هغه بیک سایډ ته 5 او فرنٹ سایډ ته شپږ د شپږ فیسز دي دی ماته وایي دا کیوب دا یو فیس چې کوم دی دا یو فیس دی دا یو دی تاته یادوي وایي دا څومره سټریډین جوړوي نو ګوره روغ کلوز سرفیس که هغه بال دی که سکویر دی که هغه هر شی دی ماته پته چې as we know that the whole cube the number of steradian is 4 pi منګه به معلوم کړو چې په فوټبال کې به هم په دې کې به هم 4 پای سټریډینز دي ون سایډ به څه شي نو ون سایډ د ټوټل کیوب شپږم حصه نو ما ولیکو 1/6 of 4 پای سټریډین دا به 2 شي او دا به 3 شي د دنه راغی 2/3 سټریډین دغه زموږ سره انسر دی ښه دې کې به ما یو بل کوېسچن وکړو The area of the sphere of the cone is 2 times لکه ګوره ما وی چې ایریا خو فرض کړه د ریډیس ته سکویر برابر ده نو دا به 1 سټریډین ټیک شو دا به ایریا که د آر سکویر برابر شو نو ستا سره به سالډ اینګل 1 سټریډین اوس که سر یو کس وایي چې سر ایریا of the sphere of the cone is 2 times the square of the radius ایریا چې کوم ده دا 2 times square of the radius ده then the solid angle will be نو بیا به سالډ اینګل څومره ایریا برابر شو اومیگا انټو آر سکویر دا آر سکویر دی خو راواړوه نو اومیگا به زموږ سره راشي ای بای آر سکویر دا ای د څه برابر دی د 2 آر سکویر او دواړه کینسل کړو ستا سره سالډ اینګل 2 سټریډین شوه لکه زه وایم چې دې ځای کې ما څنګه دا ووي چې فرض کړه دا ایریا د ریډیس سکویر برابر شوه نو زه وایم چې دا به صحیح دا به 1 سټریډین خو که دا ایریا سیوا وه د ریډیس د سکویر نه ټیک شو نو دا بیا زموږ سره څومره برابري 2 سټریډین به برابري ښه دا کوېسچن داسې دی ښه په دې پسې بیا ما نور سمپل کوېسچن سالو کړي دا خو خیر هسې جنرل د انټري ټیسټ دپاره کوېسچنز دي the ratio of area of the sphere is the ratio of area 1 area 2 هغه څومره ده 1:2 دی وایي د ratio of radii نو د ریډیسونو ریشو به یې څومره ټیک شو ایریا برابر ده اومیگا انټو آر سکویر ایریا 1 د څه برابر دی آر 1 سکویر ایریا 2 د څه برابر دی آر 2 سکویر ټیک شو دا دواړه په یو بل باندې ډیوایډ کړئ نو ایریا 1 سکویر به ایریا 2 سکویر از ایکول ټو دا د دواړو انډر روټونه والی ټیک شو ولې چې دا زما ریډیس په کار دی په ریډیس باندې سکویرونه دي نو په ده به انډر روټ راشي نو ایریا 1 څه ده 1 او ایریا 2 څه ده 2 نو ریډیس 1 او ریډیس 2 ریشو به څه راشي अब राशि 1 by under root 2 no radius 1 دا شو radius 2 دا شو دا زموږ سره انسر دی ښه یو بل کوېسچن دی وی if the radius of radii of the two sphere is 1:3 the radii ratio دا 1 the radii ratio دا د radiusونو دا 1:3 ټیک شو د تا نه تپوس کوي وی د area ratio به صحیح then the ratio of the area r جو ما د A1 دپاره ویلیو ولیکله د A2 دپاره مې ویلیو ولیکله دواړه په یو بل باندې ډیوایډ کړئ دواړه به کینسل شي نو ایریا 1 by ایریا 2 د R1 سکویر by R2 برابر دی دنه به څه جوړ شي 1 سکویر by 3 سکویر نو دې نه به جوړ شي ایریا 1 ریشو ایریا 2 is equal to 1:9 به جوړ شي ښه دغه یې انسر دی ټیک شو داسې نورې کوېسچن هم دي خو خیر دا ما صرف سمپلی دغه وکړئ ښه